Pakistan is the national road bridge. It is celebrated on 14 August every year. It is one of the greatest day in the history of Pakistan. In 1947, on 14 August, Pakistan got freedom from the British Empire rule after 200 years of hard struggle. On 14 August 1947, God saw a new country. Islamic Republic of Pakistan is an independent country. Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah is the founder of Pakistan. The word Pakistan is the combination of two words, Pak and Stan. Pak means peace and Stan means homeland. This day reminds us the struggle for freedom fighters. Today we are living in a free Pakistan because of their sacrifices. MashaAllah. السلام علیکم ګرانو کتونکو ټولو ناول ټولو پاکستانیانو ته زمونږ د طرفه دا ازادۍ دا ورځ ډیره ډیره مبارک شه. په اول ځل د مدرسې طالب علمانو خوم جشن ازادۍ په ډیره مختلف طریقې باندې منو کا. په ضلع نوخار مصری بانډ کلی کې په مسجد عثمان غنی کې د کاری ظهور حقانی سے پنگرانے کی گن شمیر طالب علمانو دا جشن آزادی ڈیرا پخکلی طریقہ باندھے مناؤ کا. دا مدرسی کلی کلی ککونی ککونی معشومان پکی خمبو او دا مدرسی چکم علماء کرام دی حگی پکی خمبو دا سے پکی نور گن شمیر خلق خمبو. نو قاری صاحب یو ډیر ښکلی پیغام ورکو او په اول ځل باندې په خیبر پښتونخوا کې داسې وشو چې د مدرسې طالب علمانو دا جشن ازادۍ په ورځ باندې داسې ښکلی پروګرام را جوړ کړو. قاری ظهور صاحب یو ډیر تکړه انسان دی، د دې نه مخکې هم ډیر ښه خدمات کړي دي او په کال کې اکثر داسې دستار بندی راځي چې پاغې کې 55 یا 55 طالب علمان هغه ختم قرآن دستار بندی کې خپل یو نوم جوړوي. باقی رپورٹ په دغه ویډیو کې وګوره.
پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، میرے اجداد کی محنتوں کا نشان، میرے اسلاف کی عظمتوں کا بیان، میرے اجداد کی محنتوں کا نشان، میرے اسلاف کی عظمتوں کا بیان، یادگار زمن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، رب کے پیاروں گئے خسی صاحبہ، بچے بوڑھے جواہر گڑی شادماں، رب کے پیاروں گئے خسی صاحبہ، بچے بوڑھے جواہر گڑی شادماں، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، سندھ پنجاب ہے فوتوں کے نشاں، اور بولان خیبر بھی ہے کہکشاں، تو فرے ظلمنن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، سبز پرچم صدا تم اٹھائے رہو، گر نہ پائے کبھی اس کو تامنے رہو، سبز پرچم صدا تم اٹھائے رہو، گر نہ پائے کبھی اس کو تامنے رہو، زیوکار وطن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، علم کی روشنی ہر جگہ ہم کرے، اس کی تعمیر کا یوں صدا نام رہے، رونتِ علم فن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، اے وطن تیری حاضر ہے عزت ملی، راحت جا ملی اور محبت ملی، شاید جان تن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، پاکستان کا مطلب کیا،